وما يعلمان تعلیم بنا ورکاو دی دوان ملائکو من احد یو کستا حتا تردی پور یقولا چو بویل دی دوان ملائکو انما نحن یقینا من چی فتنة امتحانی فتنی ما ندلت دی امتحان فلا تکفر فستم کافر کیگا مکافر کیگا پاقیدی ساتلو د تاثیر چې دا خو بذاتی ہی پخپل اثر کئی او کافر کیگا ما دا دی پا ازدکڑا مانی چه تا دا ازدکیو بے خلکو تکی فیتعلمونا فس دی با ازدکاو من هما دا دا دوان ملائکونا ما هغت سيفرقونا چه دوی با جداوال رواست بهی پاغی سرا بین المرء پما بین دا سڑی و زوجهی او دا خز داغ کی پما بین دا سڑی او دا خز داغ کی جداوال بی رواست جداوال بی چنگ رواست یو طریقه داود دی جداوالی چه دا سڑه با سحر جادو بیوه که کافر باشن و خزدی پخپل جدا شوله نو دا یو طریقه و دی دا جداوالی او شیطان دا طریقه کهی دا تفریق راولی حدیث که راغلی دی ان الشیطان لیدعو عرشه على الماء شیطان دا خپل تخپ و بو مانی گدی و بو دا پاسا ثم یبعث سرایاه فی الناس بے خلق دا خپل سرایا لیگی گشتونا کئی او گرزی خلق لیگی گروپونا ڈلی فاقربهم عنده منزلتا اعظمهم عنده فتنه هغه څوک ورته ډیر نږدې چې چا خلق په فتنه کې ډیر اخته کړي لویه فتنې راوچته کړي ویجیء احدهم فیقول ما زلت بفلان حتى ترکته وهو یقول کذا وکذا پلنکی سړی پورې نښتې وم چې کله مې پرېښوسته نو پلنکۍ پلنکۍ خبرې کوله مانا ناروا خبرې کوي ابلیس ورته ووایي لا والله ما صنعت شیئا تا خو هیڅ کار نه دی کړی بچوړیا بل راشي هغه ته وایي ما ترکتو حتی فرقتو بینه و بین اهله ما جداوالی راوسته په مابین د سړي او د اهل د دې کې نو دې ورته وایي فیقربه ویدنیه ویلتزمه غاړه ولور کړي ځان ته را نږدې کړي بالکل قریب یې کړي او دا ورته وایي چې نعم انت ته زما ډېر ښه بچی ډېر ښه کار دې کړی دی نو سبب د تفریق یو طریقه دا شوله چې دا سړی سحر او جادو کې کافر شو ښځه ته جدا شوله دا یو طریقه دویمه طریقه دا چې اوراد استعمالوي ښځه او سړی د هغې په منځ کې جداوالی په دې راولي چې تایزونه کوي سحر وکړي کور کې جنگ جګړې پیدا شي نو هغه سبب د جداوالی وګرځي نو دا د دوی طریقه یي جداوالی راولي دوی نو دوی زده کوي منهما د دې دواړه ملایکو نه پس زده کول به دوی د دغه ملایکو نه ما غد سیفرقونا چی جداوالی بیراوست بهی پاغی سرا بین المرء پا ما بین ده سڑی و زوجهی او ده خز داغه کی و سحر چی اثر کی نو قضاء الله فوق کل شی ده اللہ فیصله ده هر یو شینا باره ده کل چی اللہ یو فیصله و کی نو ده اللہ قضاء و فیصله پا دیمانی بلا فیصله نو چلیگی نو دا سحر او جادو چې اثر کوي دم په تقدیر د الله او فیصلې د الله سره
وما هم نودي بضارين زرر وركونكي به پدی سرا من احد هچاتا الا باذن الله مگر په اذن د الله. اذن د الله نه مراد د تقدیر د الله دی، تقدیر د الله. من شاء الله وسلطهم عليه، څوک چې الله غوښتن دا به په مسلط، او څوک چې الله نه غواړي هغه باندې به نه مسلط کاو. مقصد دا چې ولا يستطيعون ضرا ضر احد الا باذن الله، دوی طاقت نه لاره د ضرر د یو چا مگر د الله په اذن سره. په تقدیر د الله سره دا دلیل دی په دې معنی چې په سحر کې اثر شته دی کله چې الله وغواړي. ويتعلمون دوی به زده کاو ما هغه څه یدرهم چې ضرر یې ورکاو دیو ته ولا ینفعهم او فایدې یې نه ورکوله دیو ته. نو دې نه دا معلومه شوه چې سحر دا مضر دی، ضرر ورکوونکی دی. نو تعلیم د دې هم مضر دی چې څوک د دې زده کړه کوي. ولقد علموا او یقینا دوی پوهېدله لمن خامخ هغه څو اشتراه چې واخیسته دغې لره. اشترا خوښولو ته ویلی شي، عمل کول، خوښول، سحر او جادو کول. ما له نه به یې د ده دپاره فی الآخرت په آخرت کې من خلاق د څه برخې نه. ولبئس ما خامخ بد دی هغه څه شرو چې دوی خرڅ کړي دي بهی په هغې سره انفسهم خپل ځانونه. نو دا ویلې کېږي هلاکت ته، کنایه ده د هلاکت نه. دوی چې څه معنی ځانونه ور خرڅ کړي مانا ځانونه پې هلاک کړي دي. نو دا ډېر بد شی دی چې دوی سحر جادو کوي او تابعداري د آخري نبی نه کوي. لو كانوا يعلمون كچيد دوی پیدلې نو دوی به دا کار نه کولې. سوال دلته دا دی چې مخکې وویلې ولقد علموا، او وسوي لو كانوا يعلمون. ولقد علموا دلالت کوي په دې معنی چې دوی پوه یو، او لو كانوا يعلمون دلالت کوي په دې چې دوی نه پیدل. جواب دا دی چې یو علم اجمالي بل علم تفصیلي. ولقد علموا يقينا دي پیدل او په علم اجمالي سره، اجمالا پیدل. لمن خمخغه څو اشتراه چې واخیسته دغه سحر، خوښې که دغه سحر. ما له نه به یې د ده دپاره فی الآخرت په آخرت کې من خلاق څه برخه. دا د دوی علم اجمالي و. لو كان يعلمون بالتفصيل، که چېرته دوی پیدې تفصیلا نو دوی به دا سحر جادو نه زده کولې. دویم مقصد دا چې یو نفس علم دی، یو علم نافع دی. نفس علم د ډیرو خلکو وي، یهود پوهیږي، نصارا پوهیږي، دنیا کې خلک ډیر پوهې دي، خو لیکن علم نافع یې نشته. نفس علم ده دیو لو کان یعلمون که چه ده دوی پیده پا علم نافع سره. در این مقصد داری چه او علم وی بلا عمل، او بل علم وی سرد عملنا. مانه دا شولا ولقد علمو یقینن دوی پیدل، پیدل خو بلا عمل. چه خمقات سو چه ویخیست دا غیلارا سحر یې وکړ، نن به یې د ده دپاره په آخرت کې څه برخه. من خلاق د برخې نه، د نصیب نه، حصې نه. ولبئس خامخا بد دی ما څه شرو چې دوی خرڅ کړي دي بهی په هغې سره انفسهم خپل ځانونه، ځانونه پې هلاک کړي. چې هغه سحر او جادو دی چې دوی په دې ځانونه هلاک کړل. لو كان يعلمون كچته دی پیده پغه علم چې هغې سره عمل وي نو ما فعلوا ذلك، دوی به دا کار نه وی کړی.
دا سحر او جادو به نه وکړي. دا آیات کې یو توجیه شولا معنا شولا ټول آیات معنا مې ځکه وکړل چې دغه یو معنا چې دا ازده کی او یاد شي. دا تفسیر صحیح تفسیر دی چې الله تعالی ملائک د امتحان دپاره رالیږلي او خلکو ته به ویلي چې مونږ امتحانان راغلي او د سحر او د جادو علم مونږ سره شته دی، خو که څوک یې زده کوي مونږ خو امتحان یې دا مه زده کوئ، ځکه به دې سره انسان کافر کیږي چې څوک یې زده کوي. نو دوی به ویلي مونږ د کافر شو خو مونږ ته دغه علم راوښی وه، نو دا علم به یې زده کاوه بے چه سم کار خو پی نکاو. خزی او دا سڑی پا مینس کے پا دی سرا جداوال راواستا دا دا دی کارو. سلف دا ویلی دی، ابن کثیرم ویلی دی، و ذهب کثیر من السلف الانهما کانا ملکین من السما وانهما انزلا الى الارض. دا دو ملائکو زمکه ته نازل شوي او دا د الله تعالی امتحان و په دې خلقو مانی. دا یو مقصد و په دې آیات کې. نور علماو په دې کې توجیهات ذکر کړي دي، باغی سره آیات په انسان مانی یو مشکل شي او یو معما جوړه شي چې بیا په آیات باندې پوهیږي نه. توجیهات یې کړي چې دا ما نافیه ده او که موصوله ده، که موصوله یې د عطف وي په ما تطلو او که په علی السحر باندې، که نافیه یې نو د عطف په ما کفره، مراد د ملکینو نه جبریل علیه السلام یا میکال، کله چې نافیه یې هاروت او ماروت، یا دوه نیکان سړي په عراق کې د ملایکو په شان ته، دغه توجیهات یې کړي دي. بیا هاروت ماروت دا بدل دی د ملکینو نه، که یا نوم دی یا بدل د شیاطینو نه یا د رجلین صالحین، دغه توجیهات یې ذکر کړي دي. او حتی یقول په طریقې د نصیحت سره، انذار سره، یا په طریقې د ترغیب او تشویق سره، نو دا معنی کړي دي. یو معنی دا کړي د آیات چې دلته ما نافیه تفسیر قرطبی به دغې ته ترجیح ورکړې ده. نو دا یې ویل دي وما انزل علی الملکین، نه دي نازل کړی شوی په ملایکو باندې په ښار د بابل کې هیڅ شی پین دي نازل شوي. نو بیا دا معنی کړي بل الشیاطین کفرو یعلمون الناس السحر ببابل وهم هاروت و ماروت، بلکې شیاطین کبر کړی چې خلکو ته تعلیم ورکاو د سحر، چې دی په بابل ښار کې و چې هاروت او ماروت، او بیا حتی یقول دای ترغیبا او تشویقا ویلی، هلکه مونږ مجرب یو، مونږ باندې تجربې کړي شوي، د خلکو شوق پیدا کوي. نو فلا تکفر، ته انکار مه کوه زمونږ د دې تجربو نه، انکار مه کوه. او یا په طریقې د سخرې سره کافر به شي، ګوره دا کار ونه کړي. نو دا یې دویمه توجیه آیات کې کړي. خدای آیات کې تقدیم تاخیر راځي، نو دا توجیه صحیح نه ده، یعنی کمزوري توجیه ده. بل معنی دا کړ چې واتبعوا ما انزل علی الملکین، اصل کې ملکین نه دی بلکې ملکین دی، چې دا نیکان خلقو زمیندارانو بیروسته بیلاری شلو مرتد شلو، نو خلقو ده بیت ترغیبن ویلی نما نحنو
فتنتون په مخ امتحان شوی دی. دوی دویم مقصد په دې آیات کې ذکر کړی او دریمه توجیه هغه وه چې کومه ذکر شوله کومه چې د سلفو نه نقل وه او دغه صحیح توجیه وه په دې نورو معنو سره آیات کې مشکلات پیدا کیږي. تقدیم تاخیر به کې یا به په دې کې د ملکین نه ملکین جوړی نو دغه نقصان به کیږي په دې کې. نو دغه صحیح معنی شوله او ما موصوله دی روان شو دغه څه پسې چې نازل کړی شو په دوو ملائکو بس الله ملائک رالیږلي وو په ښار د بابل کې د یو ملک نوم هاروت او د بل نوم ماروت. د دواړو به تعلیم نه ورکوه یو کس تر دې پورې چې ورته وویل موږ امتحان یو الله امتحان کوي ته کافر کیږه مه دا مه زده کوه. ملائکو امتحانان الله رالیږلي وو د هغوی په باره کې خو دا خبره نه وه چې ګینې څوک هغوی ته د کفر نسبت وکړي العیاذ بالله. نو دې خلکو به یې زده کوه د دې ملائکو نه هغه څه چې جداوالی به یې راوسته په هغې سره په مابین د سړي او د ښځه د هغه خو دوی نه وو ضرر ورکوونکي په دې سره هیچا ته مګر د الله په ایزن ایزه کوه دوی هغه څه چې دوی ته یې ضرر ورکوه فایدې نه ورکوله. په دې خبره هم دوی پوهېدل چې چا دا سحر خوښ کړه د ده حصه په آخرت کې نشته او بد دې هغه څه چې دوی هلاک کړي په هغې سره ځانونه چې د دوی پیدې نو دا کار به یې نه کولی تفصیلي علم یې وي. نو دا د آیات مقصد شو. په دې کې به بعضې خلکو دلته یو قصه ذکر کړې ده د بعضې مفسرینو ذکر کړې ده چې دا قصه ویلې کېږي د هاروت او د ماروت قصه. ویلې دي چې دا دوه ملایکو د دې انسانانو بد عملونه به براتلل نو دوی وایي ویلې چې مړه دا څه دي هر وخت کې بد بد عملونه راځي. الله ورته ویل چې دې له خو ما نفس ورکړی خواهشات دي. نو دوی ویلې نه موږ له همدا راکړه. نو دوی الله دنیا ته راولېږل او دغه خواهشات یې ورله ورکړل هاروت او ماروت ځمکې ته رال. نو بیې د یو زنانه سره عشق پیدا شه او بیې داسې ګډ وډې ویلي چې د هغې سره شراب یې وڅکل او بدکاري یې وکړلې. هغه زنانه ته وایي اسمی اعظم یاد و نو هغې نه زهرا ستوری جوړ شو او هر چې دوی دي نو دوی ته عذاب ورکولی کېږي په ځمکه کې. ولې دوی ته وویلی چې دنیا کې هم سزا خوښه ده که نه په آخرت کې. دوی ویل دنیا کې نو دا به په کوی د بابل کې دا زوړندې دي د ځمک ژبې نه ویزانده دي. دا قصه کړې مخکېنۍ بوډیګانو ښځه به دوه رکاته مونځ هم د دې دپاره کوه ماښام کې ویل چې هغه ملایکو مانې لږ اسانتیا راشي. نو دا قصې د خلکو مشهوري کړي دي او دغه بعضې محدثین هم راوړي دي او بعضو کوشش کړی دی د دې د صحت مسند احمد کې دي ابن حبان کې بیحقی کې ابن حجر دارنګې مستدرک کې. امام قرطبی ویلی دی دا ټولې خبرې ضعیف دی لا یصح من الشی د دې نه هیڅ یو شی صحیح نه دی. او امام ابن کثیر ویلی دی چې دا روایتونه کعب الاحبار نه دی. امام بخاری ویلی چې موږ په هغه باندې تجربه کړې ده چې هغه اکثر دروغ به ویل نو په دې وجه دې له څه اعتبار نشته دی. نو دې باره کې صحیح حدیث نشته مرفوع متصل
دا صحیح حدیث پکې نشته او بعضی علماو چې ورته صحیح ویلي نو د هغې صحت له څه اعتبار نشته ځکه ملائکو په باره کې الله تعالی فرمایي لا یعصون الله ما امرهم دوی نافرمانی نه کوي د الله تعالی د هغه څه چې الله ورته امر کړی دی نافرمانی نه کوي ملائک ولې هغوی سره خواهشات نشته نفس وسه نشته امام رازیم دا ویلي چې دا ټول فاسدې خبرې دي باطلې دي تفسیر روح المانی تفسیر کبیر بیزاوی نورو مفسرینو ویلي دي شفا د قاضی عیاز دې ټولو دا ویلي دي چې دا باطلې خبرې دي بلکې د دې قصې څه تعلق دی د دې آیات د تفسیر څنګه چې د آیات تفسیر وشو خو بد دغه د آیات تفسیر دی نو د دې قصې د دې سره هیڅ تعلق نشته دی چې څوک دلته دا قصه ذکر کوي او په دې معنی د قرآن کریم تفسیر بنا کوي ولو انهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون په دې کې اوس ترغیب ورکوي ایمان ته او تقوا او د سحر نه ځان بچ کولو ته دا غوره کار وکړه که د خلکو دا کار کړی وی ولو انهم که چېرته یقینا دوی آمنو ایمان راوړی وی ایمان راوړی وی شرعي ایمان واتقوا ځان یې بچ کړی وی ایمان یې په الله راوړی وی په رسول باندې واتقوا ځان یې بچ کړی وی د شرک نه او د سحر نه او المحارم د محارمو نه د جادو نه ځان بچ کړی وی لمثوبة خامخا بدلا من عند الله د طرف د الله نه خیر دا غوره ده بدله د الله د طرف نه دا غوره ده من دا لکان مثوبة الله على ذلك خیر لهم مما استخاروا لانفسهم خامخا بدله د الله د جانب نه دا غوره ده دوی دپاره د هغه څه نه چې دوی خپل ځانون دپاره غوره کړي او دوی راضي شوي دي په هغې باندې سورة قصص کې راځي وقال الذين اوتوا العلم ویلکم ثواب الله خیر بدله د الله تعالی دا غوره ده نو دلته مثوبت بدلې ته ویلی کیږي لمثوبة خامخا بدله من عند الله د طرفه د الله نه خیر دا غوره ده د دنیا او دې دنیا کې چې څه دي د دې ټولو نه غوره ده لو کانو یعلمون که چېرته دوی پوهېدلی بالتفصیل نو لآمنوا که چېرته دوی پوهېدلی په علمي تفصیلي سره جزا د لو مقدرې خامخا ایمان به راوړی وی او کله لو دپاره تمنا راځي کاش چې دوی پوهېدلی نو دا کارونه به دی نه کولی وی به جزا ته ضرورت نی خو دلته د لو که چېرته دوی پوهېدلی په علمي تفصیلي او په علمي نافع سره او په هغه علم سره چې د هغې سره عمل وي نو دوی به دا کار نه کولی بلکې ایمان به راوړی وی او صحیح دین به دي من العوي الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم سورة البقرة يوصل سلورم آيات دي دوما حصوات دي سورة
پدې کې جواب د شبهات او د منکرینو د نبی صلی الله علیه وسلم پر رسالت معنی او صدق د نبی صلی الله علیه وسلم بیانیږي چې دا پیغمبر رښتینی پیغمبر دی. کومې اعتراضونه چې یهودو کول یا نورو منکرینو نو دایي جوابونه کوي. اول اعتراض د دوی په باره د جبریل علیه السلام کې و چې تا ته وحی جبریل لا وړي او جبریل علیه السلام دا زمون دشمن دی. نو د دغه اعتراض جواب یې وکړ، څوک چې د جبریل سره دشمنی کوي نو هغه په خطا معنی دی. ولی جبریل قرآن کریم راوړی دی، د الله په امر سره راوړی، ستا په زړه معنی نبی، او داسې کتاب یې راوړی دی چې هغه تصدیق کوي د مخکینو کتابونو، هدایت دی، زیری پکې دی. بیا وفرمایل څوک چې د جبریل سره دشمنی کوي نو دا خو صرف د جبریل دشمنی نه ده، بلکې څوک چې د الله دشمن وي او د ملایکو دشمن وي او د رسولانو سره دشمنی کوي، د جبریل او د میکال سره کوي، نو دا انسان کافر دی او الله تعالی دشمن دی د کافرانو. چې فرق کوي په مابین د ملایکو کې څنګه چې د رسولانو په منځ کې تفریقه په ایمان راوړلو کې ناروا ده، د دغه رنګې د ملایکو په منځ کې هم بے صدق د قرآن کریم ذکر که. او دا یو فرمایل چې څوک د جبریل سره دشمنی کوي دا خلق فاسقان دي، ماتونکي د لوز دي، بی ایمان خلق دي. او د رب العالمین کتاب لرا غرزون کی دي او د شیطان تابیداری کون کی دي. دویم اعتراض او شبہ داغی جواب یې وکړ چې ته د سلیمان علیه السلام صفتونه کې هغه خو دا حکومت کاو د سحر او د جادو په وجه، نو داغی جواب یې وکړ ما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام کفر نه کړی، شیاطینو کفر کړو چې خلکو ته جادو خوده. بل شبہ هغه دا وه چې ته سحر او جادو ته کفر وې، نو سحر او جادو خو منزل علم دی، الله تعالی ملائک را لیږلي وو،
مداغي جواب يوكا چداغ ملائكي الله رالي قلبي خداغ امتحان و خلق طبيويني چتاسو دا ميز دا قوي كافر كي گئي بے حمد خلقو از دکڑا کولا بے ترغیب ورکا چی ایمان کدی خلقو را وڑے و زانی دا سحر جادو نا بچ کڑے وے ندابا دا دوی دا پارا غورا وے و دی آیات کی یو استنباطی شبہ دا داغی جواب کئی غدا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبا صحابہ کرامو آواز کاو یا خبر بے تکولا دا بے اتویلی چی راعینا راعینا ما نداو چی زمان لحاظ وکا نبا دیکی دا کلمہ یہودو هم شروع کرلا اغیم ویلی راعینا خخپل منس کے بدوی خندلی بدی معنی صحابہ کرام پوئے شلو بعض صحابہ چی دوی مقصد پدی کس دے نکہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اغیو تا غصہ شلو دا کلمہ با بے نوے ہوئی خو ہر کلا چی دوی دا کلمہ خپل منس کے وائی او بل سکتی منکئی نو بے خدا منع سینیز کا پلے استعمال ہوئی نو بل سوک دے سنگا منا کوئی نو بدے کی اللہ تعالی مومنانو تا دایتنا کی خطاب کی یا ایوہ الذین آمنو ایمانو علیہ و تاسدہ کلمہ موی وئی چه تاسی پریگ دی نو آغیبیم پریگ دی نو آغی خدا کلمہ دا بیادبی پتاور مانی ویلا نو اللہ تعالی مومنان من اکڑل دا دینا چه تاسو بدا کلمہ نوی وی نو خطاب یوکا یا ایوہ الذین آمنو وزدین یو استنباطی شبہ دسی پیدا کی یہودو یو قسم اعتراض چه تاسو دا کلمه ویلا نو چه خبره نوا چه منگا شروع کرلا نو سمت منع کرلا معلوم دا شولا چه تاسو منگ سرا زد و عناد لرائی نو دلتا اللہ جواب کئی چه تاسو دا کلمه بے ادبی پا تور مانی ویلا او دا پیغمبر بے ادبی کول
نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسی استہزاء خندنی کول دا خو کفر وی ذکر بے فرمائی وللکافرین عذاب علیم کافران اللہ تعالی درناک عذاب ورکی دا خو وجہ شولا دا یاد دا نزول چې يهودو دا کلمه په غلط نیت معنی استعماله ولا غلط معنی سره اخیستله نو الله تعالی مؤمنان منع کړه چې تاسې مو ووایي هغوی به خپله منی شي خو بیا په دې کې زمنګ د پاره قانون دی قانون دادی چې الادب فی اختیار الکلمات ادب به په اختیارولو د کلماتو کې او بلدا چې نه الله تعالی عباده المؤمنین ای تشبهوا بالکافرین فی مقامهم وفعالهم الله من کړی دی خپل بندگان مؤمنان چې دوی مشابهت وکړي د کافر سره په کارونو کې په مقام کې په خبرو کې دا غوی سره به مشابهت نه کوي بل دا قانون هم شو چې نهي منع عن المهمات من داغ کلماتونا چاگا وهم کیا چون کی کلمی دی صحیح معنی می غلط معنی می خلق داغینا غلط مقصد اخلی نو دس کلمات مویا وی او د دین ازان و ساتای و دا مقصد شا چه نهی عن لفظ راعینا د لفظ راعینا نمنع دویم نهی منع دا بیاد بی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا دریم نهی دا غا الفاظونا چه غا وهم کیا چون کی دی او اشتباه مشتبه الفاظ دی نو بل داد چه نهی منع دا هر غا کلمینا چه باغی سرا دا شر دروازی را کلاویگ و مشابهت دی کافران سرا نو د دین شریعت منع وکړلا چې دا کلمات تاسو مو ویوي او صحابه خو شجاعت والا خلقو نو ځکه دا وویلی چې ګوره دا کلمه یهودو تاسو بې ویلی وه چې دا څټونه به مو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه الله تعالی مؤمنان منع کړل چې تاسو به دا کلمات نه ویوئ دا خو مقصد او عنوان د آیات شو تشریح وضاحت ددی
يا أيها الذين آمنوا دمخك سر مناسبتا مخي هم يو قسم تلبيس ذكر شو چاغت السحر ويليكي وزبل تلبيس دي چاغرائنا كلمة ويل ما قبل دا كلماتو نمنا وكرلا چاغ شركي كلماتو نزل دا كلماتو نمنا كي چاغ وهميدي وهم پیدا کئی نو دس کلماتو نادل تمنا کئی دا خو ربط شا یا ایوها الذین آمنو اے ایمان والاو دا نداءات دي اوازونا در رحمن در طرفنا لأهل الإيمان إيمان والاوتا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نقل لي كلا چه تدا اواز واوري خپل غوږ دي کېدا ولی د دین رستا یو امر به یا به نهی یا به څه خبر وي دا خوږ آواز دی لذت والا یا ایها الذین آمنو او ایمان والو ته خطاب هم دی خو لذت هم پکې دی خوږوالی قرآن کریم کی نحاتِ کرتا یا ایہا الذین آمنوا ذکر شوی دین رستا کلا اوامر ذکر کی گی دری سلوی خوامر تی ذکر شوی دی کلا نواہی ذکر کی گی نواغاتیش او کل آغا خبرون ای اخبار چه اتویره کی نابی اتل ذکر دی او دیت آغا شعب الایمانم ویره کی او مقتضیات دی ایمان چه ایمان ستقاضا کئی نو دغا مقتضیات دی ایمان هم دی یا حرف ندا دا ایو دا تاکید دا پارا جهاد تنبیح دا پارا الذین موصول لی آمنو دا غیب سی غی مانے دائی یا ایوها الذین اے حق کسانو آمنو چی من روڑے حقوی ایمان روڑے حقوی و بید دی حاصل مانا دائی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو دا حاصل مانا دادی لا تقولوا تاسمو يوي راعنا كلمة راعنا دنه الشولا وقولوا يوي انظرنا اغور منتا امر دي واسمعوا واريد خبرا راعنا كلمة راعنا مو يوي دا ولی من وکړله ځکه چې یهودو دا کلمه استعمالوله مقصد د دې یهودو په دې کې
تنقیس د نبی صلی الله علیه وسلم او بی ادبی وا د نبی صلی الله علیه وسلم بی ادبی کې څنګه وا یو خدا چې د دوی مقصد دا و چې دا کلمه د رعونت نه اخیستلې شوې ده نو دا وراعنا لیم بألسنتهم سورة النساء شپږ څلوېښت آیات کې راځي رعونت ویلې کېږي کما قلتیا ته عديم العقل چې عقل یې نه وي د دې مقصد دا و چې راعنا ای زمونږه بیوقوفه دا کفر دی چې پیغمبر ته سړی بیوقوف وایي که مخکې هم تیر شوي وو قالوا انؤمن كما آمن السفهاء دوی ویلې آیا موږ ایمان راوړو لکه څنګه چې ایمان بیوقفانو راوړی دی نبی صلی الله علیه وسلم ته د بیوقفتیا نسبت کول دا کفر دی دارنګ احادیثو کې راځي چې دوی به کله سلام اچاو پایي کې به دا چل کاو السلام علیکم په ځای باندې به السلام علیکم سام خو مرګ ته ویلې کېږي دې د وجې نه دوی ته صرف وعلیکم ویلې کېږي وعلیکم په تاسو معنی دي نو مقصد دلته دا دی چې مشابهت به د کافرو سره نه قولن کوی او نه فعلا قول به مو ستاسو مشابه نه وي او فعل او کارونه به هم مشابه نه وي دا مشابهت د دوی سره ناروا دی نو دوی دا کلمه وایي چې تاسې هم وایي مشابهت ورسره راځي او حدیث کې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه رالیږلی شوی یم مخکې د قیامت نه په توري سره تر دې چې بندګي د الله وکړی شي وحده لا شریک له او ګرځولی شوی دی زما رزق لاندې د سوري د نیزې زمانه او ګرځولی شوی دی ذلت او صغار په هغه چا باندې چې هغه مخالفت کوي زما د امر نو بیا فرمایلی دی ومن تشبه بقوم فهو منهم چا چې مشابهت د یو قوم سره وکړ دا د هغوی نه حسابیږي دا مسند احمد کی دی او روایت د ابو داود من تشبه بقوم فهو منهم نو دې کې سخته منع شوله تهدید او وعید چې تشبه به نه کوئ د کافرانو سره په اقوالو کې او په کارونو کې او په لباس کې او په اخترونو کې او په عباداتو کې داسې نورو مرشلو چې زموږ دپاره الله تعالی نه دي مشروعه کړي نو هغوی خو دا کلمه د رعونت نه اخیستله کمقلتوب نه تاسو د هغوی سره مشابهت مه کوئ